تیزې دي که نه، زه خو وایم چې دا اوس هم راډېرېږي یا دا مخامخ زما کور دی، دا راته د کور نه اوبه را روانې دي او دا اوبه اوس هم چې کوم دی نو په دې پوزیشن کې چې کوم دی نو بیږي، دا جګه خو ډېرې زیاتې وي ځکه چې ټوله شپه کوتې بس مونږ وتي وو، 1 بجې ته وتي وو، اوس هم په څه طریقه ځان راوستو. ها دا مخامخ زما کور دی او په 4 پورې اوبه روانې دي او ډېرې سپیډ کې اوبه پرې راغلي دي، بلکل دا ځای لږ چور یې په دغه وجه باندې په دې اوبه ډېرې زیاتې تېزې را روانې دي.